د کندهار هرات پر لوی لار په هر یو سات کې یو ټونیس موټر چې له شاوخوا شل کسانو ډاک دی د هلمند مرکز لشکرګاه ته روان دی. په موټر کې ټول سپاره کسان د غزنی زابل اوسیدونکي او د ګاونډي پاکستان د دینی مدرسو طالبان دي. دوی ټول هلمند او فراه ولایتونو ته د تاریاکو د نشوهولو لپاره ځي. په دغه کسانو کې چې ځینې تنکي ځوانان دي وایي چې نیستۍ په سر اخیستي او د مجبوریت څخه انیش وهي. چارواکي وایي چې دوی ته داسې راپورونه رسېدلي چې په پاکستان کې دیني مدرسې رخصت شوي او طالبان یې افغانستان ته د نیش وهلو لپاره راغلي. د هلمند او فراه تر څنګ میوند د کندهار هغه ولسوالي ده چې نسبتا زیات تاریاک پکښې کرل شوي. د دغه ولسوالۍ ولسوال عجیب عبیدالله وایي چې دوی د تاریاکو ماتولو کمپاین کړي خو دولت ورته امر نه دی کړی چې نیشګر ونیسي. مدرسې رخصت شوي دي ټول که په افغانستان کې هغه مدرسې رخصت شوي دي او پاکستان کې دي هغه هم ټول رخصت شوي دي. چې ټول اوس هلمند ته روان دي خاص د ویدل خاص په دلونو سره وکړو د هغه کسان چې په مدرسې کې وو هغه اوس هلمند ته روان دي. په کندهار کې د تاریاکو د مخنیوي لپاره د فورزون پروګرام د دوو کلونو لپاره دوام لري چې هدف یې د کوکنارو د نه کرلو په بدل کې د بزګرانو سره مرسته ده. خو چارواکي د کوکنارو په مخنیوي کې دغه پروګرام اغیزمن نه بولي.